د میرمنې حقوق. تیر درس کې موږ 14 لنډ حقونه دي خاوند ذکر کړي او په ښځه باندې 14 حقونه ذکر کوو د ښځې په میړه باندې. اول داسې میړه به له ښځې سره نیک رویه کوي، دا د ښځې په میړه باندې حق ده. دوم، د ضرر رسولو په وخت برداشت کول، یعنی که د میرمنې له خوا څه تکلیف ورسېږي د هغه به زغمي میړه، دا هم د ښځې حق ده په میړه باندې. دریم، په غیرت کې اعتدال کول، نه به په هغې بدګماني کوي بې ځایه او نه به بیخي غفلت ځینې کوي، بلکې خیال به هم پرې ساتي او بې ځایه بدګمانیانې به هم نه پرې کوي. څلورم، په خرڅ او خوراک کې به میانه روي کوي، نه به تنګسیا پرې راولي چې یو شی نه ورته راوړي، هېڅ خرڅ نه پرې کوي او نه به فضول خرچي کوي. پنځم، د حیض یعنی میاشتنۍ بیماري مرض، چې څوک جامه ورته وایي، څوک کالي ورته وایي، څوک مرض ورته وایي، او دغه رقم نفاس چې ماشوم پیدا سي له هغه وروسته مرض، په دې احکامو به د ښځې خبرې، دا د ښځې په میړه باندې حق ده. او د دینداري تاکید به ښځې ته کوي او له ناروا کارو به یې په کلکه منع کوي، دا د ښځې په میړه باندې حق ده. شپږم، که تر یوې زیاتې میرمنې سړی ولري په نکاح کې، نو د دوی په منځ کې به برابري کوي، د یوې د بلې فرق به نه کوي. په دغه کې بیا د موږ خلک ډېر پاته دي چې موږ تر کومه اندازې پورې حال لرو چې چا دوه واده کړی، بیا هغه اوله میرمنه بالکل بیا د انسان ښځې په سترګه څه کوي، د انسان په سترګه هم نه ورته ګوري. بیا به د دوی په حق کې برابري کوي چې د کومې یوې زړه ده کومه یوه نوې ده، د دواړو فرق به نه کوي. اووم، د ضرورت په اندازه به یو ځایوالی ورسره کوي، کوروالی. اتم، د هغې له اجازې پرته به عزل، یعنی بیا د بیمار سړی له کور والا سره جما کوي، بیا جما وکړي، خو کله د سړي انزال کېږي انزال بار وکړي، دغه عزل به نه کوي د ښځې له اجازې بغیر. نم، د ضرورت په اندازه به د اوسېدلو کور ورکوي، چې هغه څومره د میړه وسي په هغه اندازه به ښځې ته کور ورکوي، دا یې نه چې 4 ودونه 2 ودونه یې دواړه په یوه کوټه کې اوسئ، هر یوې ته به جلا جلا کور ورکوي. لسم، د ښځې له خپلوانو سره، د ښځې لسم حق په میړه دا ده چې د دې له خپلوانو سره به میړه هغه لکه پلار سو، مور سو، تره سو، ورور سو، خور سو، دغه وغیره نور چې د ښځې کوم قریبان له هغو سره به د ښځې میړه نیکه رویه کوي. 11، که خدای مکه د وهلو اړتیا پیښه سي، یعنی کله داسې ټیم راسي چې ښځه په نصیحت په نورو خبرو نه سمیږي، والو ته ضرورت پیښ سي، نو بیا به په وهلو کې زیاتی نه کوي. 12، د خپلې میرمنې د راز خبرې به چاته نه کوي، پردو خلکو ته چې د ده او د ښځې ترمنځ کومې خبرې یا د ښځې راز به بل چاته نه وایي. 14، نو که خدای مکه د دوی په منځ کې څه شخړه راسي، پریشانی راسي، نو جګړه راسي، میړه به په طلاق کې تلوار نه کوي، سا به کوي، سوچ به کوي. 14، چې هلته موږ ذکر کړی و چې که میړه خدا نه خسته وفات سي، نو ښځه به دعا ورته کوي. د ښځې هم په میړه دا حق ده چې که چیرې خدا نه خسته ښځه وفات سي، میړه به دعا ورته کوي. او دغه رقم یو بل دلته خبره 14 نمبر باندې شمس الضحا کې لیکلې ده، علي لیکل دي چې خاوند پښتون او نشتون کې به د ده د کور ساتنه کوي، دا د ښځې په حقوقو کې راځي چې میړه په ښځه باندې دا حق لري. خو 14 دلته هم هغه چې باید سي کله خدا نه خسته ښځه وفات شوله، میړه ژوندی و، نو د ښځې هم په میړه دا حق ده چې بیا هغه ښځې پسې دعا وکړي. وبالله توفیق.